فيها ولم زلزال أوري وري وطن وري وطن أي منقسم تخبر تيش ومنحصر فيها دولة رواسي وقلت من سؤال جواب كده تجي أسأل كيف ده لأنها سؤال قلت بدي أنتاز أوري ده لأنها إما تدل على أنت نفسها لكن ده برد أولي برزان بخلص من كده ده لأنها الذين مخي بيت سروا بس لأنها مخي ومنحسرة فيها لأنها دولي لو باسها منحسرة فيها سؤال دسلة لأنها ما تدل ذبخ يا بالدليل ده حسب يا بالتقسيم تقول لأنه دليل لأن لام تعليل مدعاء يشاور جتي ساكته وده دليل ده إذا بارد تشي ده دليل تقسيم زدقه يا ده حسب ده كلمة بدري قسمك هو دليل ده حسب ده بارك ودليل ده التقسيم ده وش دوانا جدي أول شيء كنا كدليل ده حسر لأنه حسر دعوة نشتري دعوة يخلق دليل هو وجود الدليل سبب وجود دعوة ولا دعوة أو كدليل قال زي البارد ده جاب تقسيم هو تقسيم هو كم نشتري دليل البارد شيء تمخي ستعرف هيك إن دعوة وحكم الذاتي سبقي على العالم متغير العالم حادث عالم حادث ده وش دليل واحد ده هو من بالنسبة لتابع غبري فالتقسيم نفس التقسيمون تقسيم كي دي برد دليل ولا شيء تقسيم سلوي انزمان ده قيوده مختلفة وتشاسرة ده الشيء واحد مبهم سرة ده برد يجي حسيش بزم داري وقيت سرة اسمه لا هذا تقسيم سلوي انزمان ده دشار لكن ما تقول إذا تشخبه حيوان ده تقسيم ده ودقيقة ما قال حيوان بس تقسيم ده انزمان بقيود مختلفة انزمان ده دشار يوزر سنة تقول له يوزر ما يقول له يوزر سائل ولا لا تبغى تيجي حاسين بزم ده هاي وقيتها زل قسم غير لقى قسم دولي غير لقى قسم دولي غير لقى ناتق لقى إنسان جولي ناهق لقى همار جولي ناساهل لقى فرج جولي باخل لقى بقل جولي مفترس لقى أسد جولي وهكذا فمخبس إذا لما يجب انزمان ده قيود مختلفة زم ده قيود مختلفة زم ده قيود ده شيء واحد مبهم مثلا ده ديش اللي يحصل في زمن كل قيد قسم أنا نضيف حكم مستقل نتيجة بقى الدليل لازم نراني بيت حكم بالإنسان والدليل ما يسبق وجود حكم واحد دير جوابكم لو منحسرة فيها لأنها لن ذا دو جواب دي جوابنا قلنا في الجواب باختيار الشق الأول زي الدليل لحسن أكتبه دعوة حسن مخي موجود هذا جيها منحسرة تشتكي ومنحسرة فيها وجيت أخو تا شارح تا ذكر کرنا وچ تا ذکر کړی دا نو دې ته ګورو دلیل ماته نو یو داوا ستاده وایي نو تبا دا داوا به ته تشو شي زه او باسا چې د ماتین نه معلومه شي چې تشته دا غي دوه دلیل وي ګورا سچ جنین نه تاسو کوي نه پوښي چې دا امور ورته وایي د سو ګور وایي د نه ورته وایي چې دا انا خبره بس چې دا زاده کنه هغه سکوت
سکوت په معرض د بیان کې بیان دی د سکوت ته حصر نه کړل ځانه او دلیل وایي سکوت ته حصر نه او سکوت په معرض د چا کې چې زه د بیان او سکوت کې او زه د بیان ولې الته چې هغه ته وایي چې خوشاله کې خپای پر چوپ چې خوشاله نه خو بچی نه نو سکوت په معرض د بیان کې سره بیان او د درس دلیل وایي او مکه سکوت د دعوی نه د سکوت په معرض د بیان کې سره یو دا وجه لها وشد لأن المصنف سكت عن الدعوة والسكوت فيدل أو يفهم الدعوة الحسن من التقسيم يجي التقسيم ده التقسيم تكلا كي كنا ضد الدعوة الحسن الدعوة الحسن الدعوة فعنوان ده دعوي سر اشتنا وش باقي من القرينة ده كنا اشتا قرينة سوق التقسيم ده سبب ار مقسم تكلا التقسيم كي كنا الدعوة الحسن ده لكن التقسيم سيء ار مقسم واجب الحسن بجاء باطل فهذا انا كده لو ده برضه هو موجود ما بيجي برضه وجود شيء انا اقول لك حسبنا ودعوه حسن بقى وكنا ده زي حسب شيء دعوه حسب شيء ده خبر كده شو ها هو شيء مش ده اسمه ده بروجي إذا تابدي دبر تخلص خلاص مناسب أن تدل على معنى لأنها لها نستوي أي الكلمة لأنها أي الكلمة لما كانت تسوي الكلمة لما كانت موضوعة لمعنى أنت تسمعها بركة أي كلمة في قراش يتعين لها شو لما كانت موضوعة كانت زوجة الجملة الكلمة لما كانت موضوعة نرى هذا من فخر ما نقولش كلمة درجة الكلمة الموجودة كانت مصطلحات الكلمة مبتدا أو رسل ده يتشير شو خبر راني بينا وش صار أي تفسير تفضل الكلام كتاب التقسيم کے دا تدل او لا تدل تا دا خبر دائره کړل په مابین د دلالت او عدم دلالت او په اقسام کې کوم شی دایری دا به خامخا په مقصد کې وي او مقصد کې مقصد څه دی او په کلمې کې لفظ دلالت شته چې کلمې کې لفظ دلالت نشته ته په اقسام کې تدل لا تدل نشي تدل لا تدل بتعالى چې په دې کلمه کې پکې د دلالت وې او د کلمې تعریف کلی له استلی ولفظ مزاد معنی مفرد دې درشته درغه جواب یو نشته وضع شته اوله وضع مستلزم دلالت نه نو څنګه چې وضع شته او دا مستلزم وجود د مستلزم د څه دی هغه مستلزم شو دا مستلزم شو دا لازم شو ما اگر چې دې وجود ذکر نشته وجود لزوما نشته څه نشته او دا خبر دې څنګه کیږي الكلمة لما كانت موضوعة لمعنى څنګه موضوعة ووزعنه والوزن يستلزم شيء الثلاثة او وزن مستلزم وجاله څنګه یم چې دا دلالت یا بچکم تدل على معنى كائن يا بتدات المعنى والمراد بكون المعنى ترجع المعنى ده شو فهي وصو دا قول لأنها إما واسمها دا قول ده يشترى بس من صفتها ده وزدير جفري ولا زيادة وبديته هذا هو شان خلقه واللي ده كتابنا عقل بدون بزي زي استخبركم سيكون وش تديك منه الشيء فاتنش سؤال ده يجي إذا أنت تدل أنت داخل مزارمة تكرزي بتأويل المصدر سوا أو أن تدل بجامع نحمل لأنها إما أن تدل أن تدل بديها نحمل ذكا ها اسم ده جاء أن أو خبر ده أن فاسم ده أن ما بسي محمول
او انت داخل شو بتدل دا بتاويل د چا د مذهب سلف وسط حمل د سلف وسط په ذات باندې راوړ ټیک شو نو ته ډېر شرح نکاح چې مالا رزي او زمانه دا دغه پر په دې پرشان او ما تاسو د تاويستل چې څو یا وایي نو ګوره څه کوه او دا ټول ما دې چې له ډول چې ما سپین تور ته جدا کړی په تاسو ځای ته پروت په دې پورې کمره دې ته کمره وایي او د ماستان په کې نه ستو ځان باندې باندې وي په باندې خبره ده چې سټین باندې دا باندې دا راځي ابو سار شو ټول شپه مې زه دومره بلې کې نه وته و دومره سوچونه مې کول چې ځان مې وځي وښه کنه شي دا راستاسو دا د جمله کې ما اساس دي چې ما څومره ستړی وبلې دا کتابونه یو را ټول په ځواب په بل باندې راوځي چې دې څو بل بل او په ځان راوستو دا لغت لاړه چې د ټول خدمت دې شو دا خبره دي سیدا نو ما ته ګورې چې محمد رسول الله بزاد راغلی رزي وكذل هندي طبعا له ذكر رشيد المحتمل المتقدم بين دي دو جوابونه کړی کوم شریک یو جواب دا کړل او لفظ د حال او د صفت دا کنه پوښې لفظ د حال یا د صفت په جانب د اسم ايه تسير لأن صفتها سير ده حال لكنه لأنها كها لأن حالها يا لأن صفتها صفتها جاء هذه الكلمة أنت تدل تقدروا أن تدل فتاويل أنت تدل دلالة شو يا بصفتها دي دلالة لي يا بحال بدي دلالة لي ويا بدي حمل تشاشو دوسط بوصف أو حمل دوسط بوصف جائز ده وليه الاتحاد في الوجود ده ذات وده مش كده ده وصف ده ذات مش كده ده ذات سر كده شيء وده وصف سر كده شيء وين بيه المطلب ده شيء ايه ده صفات دي بداسي بقيام ده صفات يا بدا صفات داسي يا بدا دي سلي ده صفات كرموي يا بدا دي سلي ده صفات شجاعت وي ده سړی به شجاعت ده ویل شي سړی د شجاعت ویل دی سړی د شجاعت نه صفات ده به شجاعت ده ویل شي بصفات دې کلمې با یا دلالت وی او یا باندې لکه ته انسان د صفات په یا علم وی شجاعت به وی کرم به وی یا د صفات نه دی به شجاعت وی دی به کرم وی دا ویل شي نشرو لفظ د حال یا د صفت دا دوه راوي سره چا وبدې اعتراض د تقدیر قبل الحاجه ته ګوره دا اعتراض کړو ورته چې خبر ته ورسي لکه دا وصف ده تاسو په ذات هم دي او ته کوم تقدیر نو پاسه مبتدا په دې کې اعتراض نشته چې خبر ته ورسي علي اعتراض راشي دا تقدیر قبل الحاجه یو جواب دا کړل دویم جواب بیا دوانو کړل کومه به وګورئ او کنه یو لفظ د ذات او لفظ د ذو دا په جانب ته خبر کړو بس یعنی ذات دلاله اما ذات ان تدل ذو ان تدل لفظ د ذو د ذات راوځي ځکه ان تدل په دلاله شی دی یعنی ذو دلاله ذو ذات شو مخکې هغه هم ذات وبدې باندې اعتراض دا ورته دی دا خپل جواب دی اعتراض دا ورته دی چې دا تاسو کوم چې کله تاسو واپس لا ذات ګرځي تاسو کوم دا اول ولي انوي دا ان دې لپاره داخلو چې وسفي ها دا د غرض نه خلاف کوي څه نه خلاف کوي غرض نه خلاف کوي دې مشکل ده داسې أنا چې داخله ده دالة نشوي لأنها دا كلمة جدا إما دالة دابويلو كتاقى ذات ده غرض ويلو أنبه وشي تزور وباسين واپس دا وصف نه بیا ذات تراولي تو وصف کولی چې ته ذات کې واپس دا اعتراض کوي دا څو جوابونه شو په جواب باندې راکوه
او بیا چې مخې ته لاړ شي هندي علامه هندي او د شاګرد دی صفي بن نصیر څوک دی او غایت التحقیق دعوه په سر کې زما استاد جي تاسو دا غایت التحقیق پرته وای زما عظیم استاد علامه هندي اور هغه چې کوم دی هغه دا یو کتاب لیکل او زه هغه تشریح کوي کوم او لکه زه خپل شرح نه کوم او دا کې تشریح کوم شرح عقده خو په نور واضح الفاظ سره ذکر کوم دا شرح کوم غیر او نهایت تحقیق دی او نهایت تحقیق ما ته ډېر کسب کړی اخذ کړی بچا غایت التحقیق نو او دا شاګرد استاد دی ها څو صفي بن نصیر دا د هندي شاګرد دوانه جواب کړی وای دا انت دل دا کله دا مصدر په معنا د دالت باندې سوال ها مصدر په معنا د دالت نو بیا په خپل باندې بیا هندي جوړ اعتراض کوي چې دې څنګه موږ کوو نو دا خو مجاز در مجاز راشي چا اعتراض کوي مجاز ځکه انت دلنا دلالت اصل دا مجاز شو بیا د دلالت نه بیا دالتونه استاد دویم کړ شو نو مجاز در مجاز د خوشنه وانی او یو مجاز دخلك میټینګ نو په مجاز کې بیا د مجاز دا خو شی معنا مفهوم دی لري بس او دا اول کنه اول وجد واجاب عن الهندي وتلميذه سفين النسير صاحب غايه التاخير ان الدلاله مع اسم الفاعل فيكون من قبيل حمل الذات مع الوصف الذات ولما ورد على هذا الجواب ترى اسمعوا شدرا انه يد المجاز في المجاز لان تاويل ان مع الفعل بالمصدر مجاز ثم جاء بذلك المصدر بمعنى الدال لمجاز اخر لكن مجاز بل مجاز هو شيء فاجاب عن صاحب غايه التحقيق بیا شاګرد بیا جواب کوي وګوره انت د غزي په تعویل د مصدر سره دا وضعن دی وضعن دا مجاز نه دی سره انت په فعل داخل چې په تعویل مصدر غزي دا سره دا په وضع سره دا وضعن دی دا مجاز دی یو دی بس او دا ولا يلزم ذلك لان الفعل مع ان المصدريه مصدر حقيقه بالوزن الكلي وان كان فعل صورة اگر چې فعل صورتن ده خدا وضع دا مصدر شو دا مصدر دو صورتونه شو یو هغه دلالتون ده یو انت په تدل داخل کې دا مصدر دا په مجاز نه دی خوش په دې نه بیا اعتراض ورته کوم اعتراض چې کچته چې واپس ذات ته ځي نو دا اول دلالتون ولګي ان ولې ان په دغه شی وسب شي او تا د خپل عبارت د ایراد نه د ان د ایراد نه د خلاف کې چې دلالت کوي خوش لکه څنګه چې سو او سرجا هغه مې اعتراض کړو خوش دا اعتراض وکړو دا بیا دا نه یو جواب اوس جامع کېږي دا من صفتها د جمله خبر ګرځول څه ګرځول دا من صفتها خبر مقدم او رسول د دل مبتدا جمله اسميه چې جمله ظرفيه او جمله شو او حمل د چا تسل ان تدل لنا محمد بجاله هذا وقد يكون الخبر جملة كلب خبر جملة لذا غير تشوف او بها ماذا درجة سويدي فصحيح في الجواب ما جاء بشيء جامع تلفظ بسبب قدر جنب خبر شو تقدير هذا المعنى من صفتها هو شيء او وقال بعض الناس انه من اقوى الاجوبه ده طول جوابنا مضبوط جواب ده قاعدين التراث عليه اقول هذا الجواب ايضا زوي مرشد احمد بن إذا جواب سريع تام زيت ولد واللزوم الاحتياج إلى التقدير تقدير بجوارته من سكتها جملة بجوار جملة جوار التقدير لو باسي والتقدير تكلم لنا ويبابا تقدير لسه هو شيء زمان غرض هذا زمان ختزم لي بالجواب نقول هو شيء ما بدي بس الدين لتنو ما بدي بس الشريف جاني جديد ده بابا يقوم ده طولنا ده طول بالسرير شو بس ده بيتوي یو صاحب ته باب مثلا یو باب تاسو لیدل جنازه مې کولی کیسه اور پوښښ کړی شو جواب سید شریف او صاحب العباب شرح اللباب لباب یو متن دی هغه شرح عباب او دا احسن دا جوابونه ده دا ترين جواب ده
او د دې تاییدونه چې پېښ کوم څه کوو کېدو بس دا یې بهرتون ته لګ لګ وایم ښه چې زړه شر شي بیا د مارکیټ دا بیا ګور کوشش لما ثبت ضعف الرجل المذكور فنورد ما جاء بسيد المحققين السيد الشريف الجرجاني في حاشية على الرزي وهو أحسن الأجوبة وحاصل الجوابيج إيه حاصل الجواب هذا وين جيبوا خبرك يدلت السنة اعتراض هم الرسل دوز بزاد تاني وين ورزان يو مصدر صراحة دلالتون بالتويل أنا بيتلازو تو أنت دلالة أو بأنت دلالة بكيت زمير راجع دجاجة كلمتون دا تيجي نيجي باسم فاعل كي بكيت زمير فدلالتون كي بكيت زمير كنا كتبوا ده يشق لو أنا بيتلازو ولا شل لنا بتقول متشو صورة فرق ما بين المصدر التأويلي أو المصدر الجاكي صحيح مصدر كوين أنا بدي اعتراض دو دلته بدي فعل کې پکې د زمير شته دا په منزله دي څه لګا دلته او عبارت هغه ده هو أن الاحتياج إلى التكلفات المذكورة والتقديرات المستورة إنما هو لو كان قوله أن تدل مصدرا سريعيا والمتحقق هنا عن مع الفعل الذي هو مصدر وليس حكم المصدر التأويلي أين الحكم المصدر السريعي كما قال صاحب المطول تحت قول القزويني وأكثر اسم جمعا أنه ليس كل ما أول بشيء حكمه حكم ما أول به خذ كم ده لما تبتزين لك يو شيء ما أول بشيء شيء ده حكم كم شيء تأويل شيء ده هو حكم ده غني عين غني شيء كم شيء سر ده ما أول بالمصدر شو كنا أول لو ده تأويل جبكي أو تأويل كم ستة وزيدة يدون حكم يومي ليس حكم كل ما أول بشيء حكمه حكم ما أول به سنقول لكن أنا ده بالفهم لا خلي ليس حكم كل ما أول بشيء حكم ما أول به سنقول ليس كل ما أول بشيء حكمه حكم ما أول به فليس حكم المصدر التأويلي حكم المصدر السري أنا شوفها فيجوز وجائزة أن لا يصح حمل المصدر السري مصدر السري دي نهم لي صبر جدا أغير برا وسد هو صبرتي ويصح حمل المصدر التأويلي عليها بيعمل وقد ذكر الزين زادة بيجن زين زادة ما بصير الزين زادة ده كافي سلا ده الشرح كله بالتركيبون كله بالتركيبون بالتحقيقون كله وجد إنسان ده بس وشي تمام كافية جماعة ذلك كلا وشي لما ده التركيبون ده كاتو شو كم زي بالتركيب يا كاري كم بازك بجران تركيبون ما زي بس التركيبون بالبدي تركيبون إنكي وشي أغا ذكر زيني زادا هذا الجواب داخم ذكر كله وفصلوا حيث يقول كلمته عن إذا دخلت في المزاد سوء يجب في تأويل المصدر باعتبار الأحكام النفسية كسير دخولها بالجمع عليه يتاخذ كرسي وعاد المفرد عليه لا أن يجعلوا في تأويل باعتبار ما يقصد به المعنى المصدر عين المصدر ترجعه ثم قال بعضه بياوي وحين عرضت هذا على الأستاذ أخبره بما فقل الأستاذ شيخ محمد أفندي صوم جويبان دي ما دا خبرنا ما غتا پیش لا جي أستاذ دي خبر کو استحسنه بما شاء الله دل خير ورانو دل خدو وكما فرق السيد بين المصدر والمؤلف في ضمن المصدر ذات كذا فرق صاحب الرباب شرح هذا الرباب أو في باس الله من الجهود أيضا حيث يقول المصدر لم يجوز أن يقع خبر عن جسده والمصدر خبر ده جسين عند ذات نجوري لا دم ده بصيغه بخلاف الفعل المقدر فعل مقدر ده متصل ده جوري وضلت فعل مقدر ده بتعبير المسلسل ده جوري جو صاحب ربابهم زين ذاتهم او بادشاہ ده علم چا سي شريف اولا هو
ورسل بس إذا خلق زهبوه ولا نزل وين أو كم ذلك سجل الجانبين فحاشية نزي فنزي من شكل أو ده حاشية نزي لازم مثلا مكملة ما صار برزي من لباس فقط وش لما صار دو قسمه يوزون شافو يودي إيران شافو وذلك إذا غير تعليم ما صار من جدا سبق ما يقول أخذ ذلك كتاب من شو ما تستأجر كتاب ما رأى كتاب نرى كسيسان ولي هلا كسيسان ولي واو وده كتاب بمان لك ميزان موت مستقبل دل حكيم منه موجود سنة خسرة وقوة بس جوز لما أفغانستان لما مسيرات بس وزي تدوا أصلا جالت سو وزارة كده وده سنسر أزالم بدون سيد مسرور عين طول من المستوى روان بس وزي تدوا أصلا أو قاعدة وقو قاعدة جب تمام أفغانستان के बाद 10 बजे मंगल के उस्ताद बदल से और पैसे पैदा करे जब पूरा अफगानिस्तान को पूरा वजारतों में गर्जाओ खुश او ما بصير وقت الطوخان بس افغانا سوري بنزيد بوجان اللي بقولون بلد جديد او غير قسم قبل البلد اشتاق من هر جاسر جدا موبايل دي اذا الاستاذ ده بمول الجان ده وين امول ده بارا ده بير غټه مشکل مسله ده زمون ده مشران ده بارا لازم الاستاذ ده بالميزان وجهي یو خبره تکوم او بل چې هر چا سره جواب راغلی دا د استاد سره دی وایي چې نه دی چې د چا سره دی جواب دی راکړي دی او پورا دغه چې دی موږ مشران په دې خبره موږ جواب راکړي او دوی بس پریشان دي په جواب نه ورکړو خو دا خبره به کوي هیڅ ما ذکر کړو ما دا وایي په پوجا چې موږ دې ورته شي موږ دې په یو ته تا ته باندې وایي چې دې سوي ما تفصيلي بس انت لو كبشنا عشر انه يسلم بس لا صار كده ما لازم يسمي دي بما يوصل يتمكن بس بذكر يسيبه انا خمسه من الموجود بده يجي كتاب من بره خوش يعني انت زمان بدل بخوك يا جماعه هذا تخونا هذا زمان كده شكله حال فيجي بس كمان انا شيء ماشي بس ده مشي ده توجه ده كده المشاريع لازم تكون ما خلنا تقول ان في الاخير كده يذكر قد اخطا في تعيين اصحاب الاجوبه المذكوره ما هو من واضح جواب كان جاي بعض اصحاب اللي باسولي دي تقول وش قالوا لي البدايات المذكورة بلا فرق للنظرات وقت من هذا التفسير إنه من خواص هذا الكتاب من ده وشو ده كم بروسي ها ينسبه أنت في نفسها في نفس الكل والمراية بس ده أنت أقول ها تجد ما في بقول ده دويبه ده بتسخيل أن نخوض تزامن اللي مستاجش في الجميع على البخاري